Return our beloved Lord. تقبل مش الرور جل وعلا أبيات تلك الزبونة من نيم إزوان كملا خان لالا أبيا تقبل الرور تقبل بعدي تقبل بحري تهز بيجي تهر مشر تهر رور ظهر بشير دير مشكور يوم دير أساس شكريا لكم أو حقيقة داري دانن تاسو سؤكل دانن بكم شان تاسو دماء استقبال وبر بكم جلوس كي ممران أو داكم جلسان اندل تجوڑا باوجود دي چې پرون تاسو ټول وستړې شوې سارا وخت وکړې ما خام خپل کورونو ته واپس راغلی یې ځکه چې پرون موږ ټول پکړې کوو او کله چې د دې ځلې سره صاحب ما نه وخته لسونه ما لري کړې دا تاریخ ما نه مالا دی ولې د مرګري وستړې ستړې وای په سبا ما نه بیا بل پروګرام به څنګه کیږي خو والله لگیا اللہ شکر ادا کئی اولت دیر آرام پہ دا واحد سوابے الحمد للہ اور الحمد للہ سوال بلا پوچھے اللہ نے رکھے بارہ شکریہ راکوم خبروں خبر جواب پر کو یا پہلے وقت آئے کو ماسٹر رکھتے ہیں اس میں دو خبریں اور من سے ایسی خبر یو بزدہ تو بوسو کم دیر پر ادب ہو پہتے ہیں چھتے کو اور دے خلق کو بارے سوالے خلق کو کرے چھتے سوالے او خپل اختیار دی کور پر سوالی خل کو کوي چې د چا سدی په مشورې څه کوي او د مردان په مشورې څه کوي په خپل سوالی کې په خپل اختیار او خپل مشورې زه د تش سدی خبره ته پوس کوم چې خپل سوالی او خپل اختیار څه شو چا سره خو د باچا خان کور دی په پښتنو کور دی مشرے کور دے تون بر وہی نہ کہہ رہا پختانو نہ مشرے پر نہ کور فخر کے تے چاسری نہ مشرے پر کور تے کس نوں نہ پوس کو دوں لے آ توئی چہ خپل سوالے او خپل اختیار او خپل سوالے او خپل مشرے نو دا بنیگارا کرے لا سی پسوالے کرے لا بنیگارا نیازی پختون دے ماجی بے ساتھ دے پختنوں
دخلوا بوختنو دخل مشاريع كورس الوفاء من كولا ما غلطوا او دين جنين دنياوالي دنيازي سرقا بنيغالا كي وفاء كي ندار عواج بناكي شو نيو دا خبرا او دوما خبرا دا كابتان سير دا تقوز كوروا او دا تي بي آي دا كاركونانو نين تقوز كوروا د پی ٹی آئی راہ کارکنانو نے تپوس کون چی یقین در تیر شد کال را سے رہے عمران نیازی سے سرا وفاداری کرے رہا چکل اقتدار نو اکثریت نو پارٹی کا مورے وہاں آو خلقو چچا رہے عمران سرا نے کپتان سے سرا وفاداری کرے وہاں داغی نزدہ تپوس کون چستاسو دا امیدوار اور ٹکٹ میار سرے میار پکم اصول تاسو ٹکٹ ورکړې څومره وخت شوی د دې کور په پی ٹی آئی کې څومره قرباني دې کور کړې په پی ٹی آئی کې څومره سخت دې کور د پی ٹی آئی سره تیرې کړې دیسنا نو د نیازي صاحب اسو ته په وایي دا وره ٹکٹ کې خپل یو زوړ کار کله یو زوړ مرګري لور کړو صرف سرمایا صرف دولت دا دولت او دا سرمایہ چی لڑکا دنوسری اندر دولت او دا سرمایہ لکن آگے کے مال گتا مشکل ہے دا یعنی دا اغا پیمانہ سے شوا دولت سرمایہ وفانا قربانی نا خدمت نا دل کا اوگو رہے پیمانی تا دل کا پیمانی کا اوگو رہے دل کا پیمانی کا اوگو رہے دل کا امیدواران کا اوگو رہے دولت شکا نا سرمایش کا نا سشکا غیرت شکا پختوش کا وفانش کا پختوشنا وفاشتا او خلق سرمایہ دارو کو ذکر دی زل شہیدانو بچوں کو ذکر دی لئے دفع باب بلور روان عمل ثابت ہے او الحمدللہ مونگا پا شریک دلتا پا عمل ثابت اکلا چیزا مونگا نمائندگی با آغا خلق نکئی چی کم خلق بتش کا دولت پا زور مانی سیاست ترازی زمون نمائندگی با انشاءاللہ پا قومی و سنبائی اسمدے کے آغا خلق کئی چی نچا خفلی اور جان مشرانو دلی وطن اور دلی خبر نبار قربانی یو خطوری یو خطوری آگا روز میں دانی عزیز سے ایک بیان کا تو بلکہ تقریر کرو پلاور کی نتائر القادی سرائے ہوتے ہیں اور اگر میں انہوں کا تلاغنی ہے نا بھی کار خراب شوری سے پھر آلمار کر آوانے دا سے سوکھڑے تو کتری خود ادھر آتا معصر کے کو وقت ہے دا سے من سوکھتنی چھے اگر
قزال من على تبوي وبختر ومرجو من على تبوي. دي غريبة كنا جلاسي كنا. يا بابا تأخيرين. على وسيونة على وسيونة وتبوي سبر. मैं इस पार्लियामेंट पर लानत भेजता हूं चाली रुदा इमरान नियाजी मैं इस पार्लियामेंट पे लानत भेजता हूं दादा तक तकरीर का बयान है वो ये जोर वाला और खुदा सो चुका चित्तू खून पर ये पार्लियामेंट के नास्ते तो खून में नहीं نو پزان بخبر لانتوے پزان ام لانتوے او بخبر اگر مردن غریبان ام لانتوے جنہ سر پیسے لے کے ناستے پا مراد سینہ ام لانتوے پا امامن ام لانتوے پا شاہ محمود قریشی ام لانتوے او بلی بدی غریب ام لانتوے نا بدی ام لانتوے دی بخبر ام لانتوے او بدی دول لانتوے نبان تنخواہ مرا تو انہی لانتوے میں چھ سمک نیم کر رہے ہیں اس طرح رہے سن لے بدی ام لانتوے کنا او چھ وزیر اعظم جوڑے دلوانے کہ وزیر اعظم تو چھوڑے گے ارمان تو یہ وزیر اعظم ہے لے کر اب عمر سمرہ دے پیزش پیتر اپاسا اور شپکش پیتر کے دو آئے نو دا کدا نمبر ہم تی خطا شکر دا زمان خان کا کا نو بیا ببل زلر آویا کاوی دا آویا کاوی مجھے دکم پارلیمنٹ نا وزیراعظم جوڑے دلواڑے ان پا آگا پارلیمنٹ مانے لانت ہوئے چھے کم پارلیمنٹ نا دول پاکستان ووٹ ورکے دول پاکستان پولیس والا ووٹ ورکے تب پا آگا پارلیمنٹ لانت ہوئے یعنی تا دا پولیس پا ووٹ مانے لانت ہوئے نو یاد ساتا چھتا پا اولس لانت ہوئے چھتا پا پارلیمنٹ لانت ہوئے اللہ انصاف کول والا دے 2018 کی مدہ اولس پا تا مانے لانت ہوئے جب پر وہ تیسے اس پر لان راتا ماں ماں دے مردوں کی چاہتا تو وقت میں چیزی جلگا دل رکھے مادہ چاہوں ہی دل تکے دل تکی ویڈی خبر اکوڑا تھی دے نیشنل پارٹے سوالے رسی یہ نیچے اوٹو سڑی ہوتا بے ہوئی ہوئی کچھ ہی ویخ سڑی زان ادو کیا گا بس وکرا پاسے یعنی دسن سنتاریس نہ میرا والی داغی نمخ کے میرا والی چکل دا انگریز حکومت ہو دا بختون پا غلامے کی گیرو دا خور غلام ہوا دا بختون بچے دا تعلیم نہ محروم ہو در ترکے نا محروم ہوں چی ہر شاہ دا سوال کرنے چی ہماری نیشنل پارٹی سکڑی آگی نا دا تا پوسکون آگی نا دا تا پوسکون دیر پالو اور دیر پہترام چی دا من ستا دے سیکرٹو کارخانیا ساتھ کرنے دیو کہ دا من باچا خانو خیلی آلے آلے دا من خیلی مدلار و باچا خانو ساتھ کرنے دیر او داغی نفس چھے ہر آمیر او ہر جابر راگلی لے او ہر یزید راگلی لے
غون دي مفاد پرستو مقابله نه کړي دي سري جندي او نوختي خدمتګار او نوختي خدمتګار او بچو مقابله کړي نه کوان یونټ راغلي دي او که کالا باغ راغلي دي ستاسو غون دي خلکو داغي نه مخالفت جرأت نه کړي کوان یونټ مات کړي دي نو دي سري جندي او کر کالا باغ پلار کی دیوال اتری دلی دیو چھوڑے دو تیل دے پرے دے نون دا سا جنڈا دا بچا خانی بل سو ایدر خان او قطر کیا خبر رکھے یا حکومت ہو بی ایس ایم بی ایس ایم بی ایس ایم بی ایس ایم ولی کی بازی بی ایس ایم بی ایس ایم صدا صدا بی ایس ایم مور دې ناري مو یو بیا دې مرګو کې پټه شي چې تا دې دې ګزارا به کوي واه تا دې ګورې دا په می تعریف ده بلکې یو خبره به کله کوم دې سپینګرو ته وبندې ډیر مخکې ډیر مخکې د هر عام سړي په یو سړي موټ وو نو وګورئ ووٹ پر اوسو متبرو کسانو کنا انا کانانو اوسو متبرو کسانو ووٹ پر کنا دا چکم خلقو نن ووٹ پاڑی دے عام و خاص خلقو نن ووٹ حق دا من چاڑی گٹلی دا دا ووٹ حقم باچا خان وقتی خدمت کارے گٹلی او بیا کتا د حکومت خبره کې نو ډېر لرې نه ګرځو دا کوم تحصیل دی دا 2008 نه مخکې وو دا کله جوړ شو دا د عوامي نېشنل پارټي په حکومت کې جوړ شو دا عوامي نېشنل پارټي په حکومت کې دا د کالو خان کټګریډي هسپتال کله جوړ شو دا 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 گلز دا گلز کالج کله جوړ شوې دا سړکونه کله جوړ شوې د دې یار حسین نا د رینګ روډ پورې سړک کله جوړ شوې دا دې کړې دي دا بچا خان یونیورسيټي کله جوړ شوې او بنا وانه بچا خان میډیکل کمپلیکس اله پوما ټول د دې افتتاح را روان دي دې سوچو کې او په خمو کوم دا جل سوکړه چې زړه ته تفصیل درکم د دې یونیورسيټي سب کیمپس چې هغه وخت عبد الولي خان یونیورسيټي و سب کیمپس دا الحمدلله تاسو په وخت کې شروع نومبر 2012 کې موږ د یونیورسيټي بنیاد کې خپل تسواوی له بچو ته پر او دا غیر پس دا چې کوم دیوال وینې کنه باؤنڈری وال بھی نہیں تھا منس کی بلڈنگ کو نہ بھی نہیں تا کواہے نہ پارے نور جان بھی سرا رابے تو کے وائس چانسلر پیج نہ دے تا پوسٹ کیوں کے وے ددی باؤنڈری وال نہ پارا ددی اکیڈمی بلاک کو نہ پارا جکم نوری گی دا لائبریری نہ پارا دا کمپیوٹر نہ پارا دا کتابوں نہ پارا دے پورے چ دا دو کام دے یونیورسٹی دے تولے تنخواہ نہ پارا چا 500 روپے درکڑے جواب پر نظر کی جنہیں در خان راکڑے میں بچ جائیں گے